بسم الله الرحمن الرحیم زم تاسو ملګری برهان الدین او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل ربانی اپیشن دوستان نوې ویډیو غانې موږ تاسو سره ډیر شیر کړی دی هغه په مختلف ټاپک سره نن تاسو سره شیر کوم یو فانی ویډیو چې هغه زما ډیر زیاته خوښه هغه فانی ویډیو کو تاسو ګټ امید سره چې تاسو به هم ډیر زیاته خوښیږي هغه ویډیو د چې جوړه شوې ده چې یو کسي زه تاسو د سیویل نه غواړم زه هم چې تاسو په خپل وګورئ نو داغه نه بعد به بیا تاسو وایئ چې واقعي خبره ډېر فنی او هغه چې کوم ملګری کوم د بل سره کوم پراډ کې او کوم چل رسو کې نو ما له پسې ډېره زیاته خندا راغلې نو راځي په تاسو باندې دا ویډیو ګورم داغه نه بعد بیا راځي نورې خبرې اترې کوو هلته خیال وکړو په دې باندې اوس دا هر څه وراړی دې غریب تا خو اسی غریب دې دا اوس دا کوم ها لاړې چې وی راځي تا باغ باندې لپاره ځال باندې کوټه بار کې دې په تصویر کې یو دار چې مکمل دې برابر هر څه سامان واپس روا سګور هغه ته سو په ورو باندې ګورا هغه دې درې کو هغه ته وته دا ال سي دي وي سودا کوم دا سو په دې دا بسوي سم سم بیر دا غزان لم په دې دې په کوم سټایل کې لګي ګورا کدا غریب ته وایي ودلی دا غار چې په دې ورواړه ولاو چې دا د ماتک دا چې کوم نیک ډیر چا چې کار کوي چې پر سامان راوړي دا غارې ګور هغه ته Jack, Jack, toi aussi, Jack! Jack, toi aussi! Jack, toi aussi! T'as oublié d'aller au club, d'aller au harami, t'as oublié que les darts, ils peuvent pas la quitter. D'ailleurs, pour ça. Ah, comme tu as carcalé, ou alors les diarrières, tu m'y lâches, ou alors tu as ça, m'y lâches, ou alors tu as ça, m'y lâches, تاسو ته مهم چې د داسې ملګرو نه ځان ساتئ هسې نه چې سوال ستاسو سره څوک داسې دوکه وکړي تاسو یو کار څوک کوي چې یار داسې وکړه دا کار د مخکې نه معلومات کوي هسې نه چې داسې چل داسې څوک وکړي ویډیو ستاسو خوښه شوي لایک کمنټ لازمي وکړئ په نیکسټ ویډیو کې به ویب میلاوېږي د الله په امان